رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر رمضان کے عموماً اتر رکعت تہجد کر دی تہجد اخر اش پکی کی گی اتر رکعت تہجد کر دی رسول اللہ مبارک نو دوم کولے شے سلورم کولے شے شپگم کولے شے عائشہ بی بی فرمائی کہ رسول اللہ مبارک کر دی او اتر رکعت تہجد کرے او خپ قلار او پغی تہجد کی بدا فیدی کہ دغه وقت رب العالمین پ یو خاص کیفیت او پ یو خاص حقیقت باندے اعلان کئ او سوئی سوکشتا من یسألونی چه مانا اغوالی چه زی ورکم سوکشتا چه مانا بخن اغوالی او زیو بخم واخ واخ اللہ بخبل آواز کئی سوکشتا چه بخن اغوالی زیو بخم سوک رزق اختون کشتا چه زی روزی والا ورکم ورد خلق وی روزی میں تنگ دا روزی میں تنگ دا روزی میں تنگ دا نو دا رسول اللہ مبارک پا خبر عمل ولی نکی چه روزی ری تنگ دا پیشمنی پاسا او نفل وکا او الله نو غواړه او دا وکي او زمو بابا جی د خدای په کو بخي مولانا شهزاده صاحب رحمت الله علیه هغه یو ټکی وی هغه به جړل دی پیشمنی کې قسم دی جړل دی هغه جړاګانې ما ته یاد دی اوسمه چې پیشمنی به پاسه نو خدای ته په جړا او جړل به او زاب تعاظمنی ذنبی فلما قرنته بعفوك کان عفوك اعظم یا الله زړه ګودي ګناه خو ډیر زیات خراب کړم دا خو په ما ډېر لوی بوج خو الله چې دا خپله ګناه مې ستا مغفرت سره مخامخ کړه چې زما ګناه ډېره ده که د خدای مغفرت ډېر دی نو الله زما د ګناه نه ستا بخښنه بیا ډېره زیاته ده او بیا به څه وی یا الله مونږ تا ته نه دي ویلي چې دا آواز وکړه دا ستا پیغمبر مبارک فرمایي چې الله په خپل آواز کوي مونږ خو تا ته نه دي ویلي ته په خپله وایې چې ما نه بخښنه غواړه چې وبخښم نو زه درنه غواړم مه مې بخښه که من خو نه دی ویلی چې ته وایې چې سوال وکړه الله تا ویلی دی چې ما نه سوال وکړه چې درکړم نو زه سوال کوم که نه راکړه اوس کنه او الله مونږ خو نه دی ویلی چې رزق مونږ خو دا نه دا سوال نه دی کړی چې ته داسې وایا تا په خپله ویلی چې څوک روزي غواړي نو والله ورکوم نو الله روزي م غواړم ماله روزي راکړي پشمني پاسې تهجد وتا قبر دې سره ختمېږي دیکھ عجزی پیدا کی دا وقت دا سے وقت دے چی در یا نلری دے سوک بدن ننی خبر او تا بدر رب العالمین عبادتو کہ دا خوب دا خون دا خوب ٹیم دے او چی دا خوب دا خون دا ٹیم اللہ لور کے اللہ سوئی او ہو لذت و نوم دا خوب خون دے پری خو دا ماتا مخاما خود رے دا دا ما سر جو دیر امین دا نو اللہ بدر دا عرص قبول کی انشاءاللہ رضیل نو تحجد او تراوی دا کوئے صحابہ کرام بسنگا کولے یو دل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ اعتکاف کے پہ اعتکاف کے نو روت بار دا اعتکاف دا غزینا نو چی روت صحابہ پہ جمعہ کیو نو وطا دا جمع تحجد وطا پہ جمع اپلر دیتا مینا ہوئی تو اینا سوک نو دری گی اگر خلق صحابہ چی واپس چو یو بلتے علوی چی بیگامو دا حضور پاک مبارک سر تحجد پہ جمع کری دی ناقی نو او خطا سو دا کری دی وری گے مونگ بمزو نو پہ بلش پہ نورم را لر نو رسول اللہ مبارک ورتا روتا نو تحجد ورتا پا جمع پر نو اگی که خوارش نو اگی دا بیا خلکو تا ہوئی چه مون حضور پاک مبارک سر تحجد پا جمع کردی نو پا بلش پن جماعت دا خلکو ڈک شو دیتا شوق پای او حور پا بیر سلام سر تاسو تحجد پا جمع کردی او رگی منگیم کهو جماعت مکمل ڈک نو پا بلش پا رسول اللہ مبارک رو نواتا سحر روته نو صحابه ته سوي او صحابه بس چل کا چې کما غ پوزکی اذان تر تو کړو د اعتکاف د پاره نه غیب تاسو په کارو باندې وشته چې نبی رسول الله کو دي چې راوي چې مونږ ته جمع وي هې دې ته شاو